حرامون کی کمال لے کنا اللہ اللہ یوسف علیہ السلام تخزد زنا دعوت ورکی اغور تسوئی انی اخاف اللہ قال معاذ اللہ انہو ربی احسن مسوایا دا تقوی دا او حدیث کی چرازی وہ کسان با اللہ دا عرش سوری دلان دے ودرئی ورجل دعاته امرأة ذات منصب وجمال فقال انی اخاف اللہ چرت ترب منے کڑے سود نے منے کڑے زنا نے منے کڑے غلا نے منے کڑے قتل نے منے کڑے بل منکرو ناروا نے منے کڑے تقوی دیتا وی چی دغی کار تنزدیم ورنشی زکا چستا اللہ تاوینی کوئی کنا اللہ اللہ ویقال امام راضی وائی یو پک دام دے چھ متقی چاہتا وائی المتقیو من سلک سبیل المصطفى ونبذ الدنیا وراء القفا وکلف نفسه الاخلاص والوفا واجتنب الحرام والجفا متقی آگے چاہتا وائی چھ دے المتقی من سلک سبیل المصطفى چھ اغد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پلار باندے لارشی مبتدے تکلم گورے متقی و نوے دا متقی دا لپس چکم دے نو توہین دے خواہ مشرک تا چرتا متقی و نوے حرام خور تا چرتا متقی و نوے المتقی من سلک سبیل المصطفیٰ متقی آگے چاہتا وئی چی سوک دا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پلارت لیدی مبارک شی شاعت والاو الحمدللہ دا طول آغا خلق دی چی دا نور خلقو نے بائیکاٹ پا دے چی دا رسول اللہ پا سنت مہین دی نور پا بدعاتو مہین دی المتقیو من سلک سبیل المصطفیٰ ونبذ الدنیا وراء القفا دنیا شاعت غرزوالدہ دنیا دا پار دن نپریدی اللہ اکبر وکلف نفسه الاخلاص والوفا خپل نفسی مکلف کردے دے پا اخلاص و پا وفاداری باندے اللہ دے من کی اخلاص و وفاداری پیدا کیا دا دا مخلصین و جماعت او دا دویم صفت بمزان کے پیدا کو وایا دا خپل جماعت سر وفا بکوئی کا نبا کوئی دا خپل شیخ سر وفا بکوئی کا نبا کوئی وکلف نفسه بالاخلاص والوفا او پا دے دوکا نشے گورے چی سر پشات توحید و سنت والایو وجتنب الحرام والجفا حرام او دناروا و ظلمون نبمزان ساتی اللہ اللہ او دیو جنا ابن عباس رضی اللہ عنہما ویدو بی ابن کعب رضی اللہ عنہ تپوسو کا چی جی دا تقوی خورات لگ تعریفو کا چی تقوی ستوئی اغورتوئی اما سلکتا طریق الشو کے چرت دازغو پلار تلے کا نہیں تلے ناغوی تلے ما وی چی تلے نو تسکے وی اجتحدتو و شمرتو دیر کوشش کو ما دازغو نزان بچ کو ما بڑی میرا چتی کڑی چی جامو کی می چرت ازغی و ننخلی حضرت عبی ابن کعب ورطوئی چی ذالک التقوی دقا تقوی لکنا گناہ دا سے زانو ساتا لکا سنگ چی ازغو پلار سڑے روا نیو دازغو نزان ساتی سوک چه دازغو پلار تری لگلاسو چت کئی خلق سنگ زان ساتی پا ایمانی ہوئے دازغی در بڑی رہی کدی گناہ سزا بڑی رہی گناہ سزا بڑی رہی کنا دا و زمان یقین تا دا خبری چا اللہ راولی نو علا و بیا پیدا ورکی گورد گناہ نا دا سزانو ساتا لکا سنگ چی دازغو پلار روانی و دازغو نزان ساتے او بیا ابن کثیر لکلی دی چی ابن المعتز رحمت اللہ لے دا قول دو بی ابن کعب رحمت رضی اللہ عنہ شیر ترالا والے دے سوئی وَيْخَلِّ الذُّنُوبَ صَغِيرَهَا وَكَبِيرَهَا فَهُوَ التُّقَى خل الذنوب صغيرها وكبيرها فهو التقى واصنع كماش فوق أرض الشوك يحذر ما يرى لا تحقرن صغيرة إن الجبال من الحصى اللہ دے من کی تقوی پرہیزگاری پیدا کی مختصر تاستا صرف دعوے ما چی تقوی راشی نو پیدے صدا پیدم وایو کنا پیدا دا تقوی صدا التسہیل کی علامہ ابن جزئی رحمت اللہ علیہ لکلی دی یو سو واو رہی اختصار دے
یو پیدا د تقوا دادا چې کله تا کې تقوا پیدا شوا دا قرآن عظیم بستا د پاره د هدایت کتابی اول چې تاسو قرآن شروع کوئ سورہ بقره الله پاک فرمایي الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین دا بتا د پاره د هدایت کتاب جوړ شي دویمه پیدا واورا دویمه پیدا دادا کله تا کې تقوا رااله دا الله غیبی امداد بالله تا سره کوي دا ټول خلق د ستا خلاف شي تا سره سکول نشي ستا سره ستا الله مرګره دی قرآن عظیم کے اللہ پاک فرمائی ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون سورہ نحل بالکل اخری آیت 128 یقینا اللہ مرگر دے د متقیان سرا او داغی خلق سر چکم مخلصین دی خیستا عمل کئی صحیح عمل کئی اللہ داغی مرگر دے بل پیدا د تقوا دادا الولایا تبد اللہ ولی شی اللہ پاک فرمائی واللہ ولی المتقین اللہ دوست دے د متقیانو جاسین اللہ سمایات کلا اللہ پاک فرمائی سلورم پیدا تب دا اللہ محبوب جوڑ شے اللہ پاک فرمائی ان اللہ یحب المتقین یقینا اللہ من کئی د متقیانو سرا تب دا اللہ محبوب جوڑ شے کلا اللہ پاک فرمائی گناہ بد معاف شی یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم ذنوبكم والله ذو الفضل العظيم سورہ انفال گناہ بدر اللہ معاف کی شپگم پیدا د تقوا واورا شپگم داد چ ارکار بتا اللہ سانی سورہ طلاق کے اللہ وی ومن يتق الله يجعل له من امره يسرا او وما پیدا دادا چ اللہ پاک بتالا دا سے طرف نہ غیبی رزق انتظام کئی چستا ب سوچ کم نہیں ستا ب دماغ کم نہیں اللہ پاک فرمائی چ ويرزقه من حيث لا يحتسب کم سڑی کی تقوا رالا اللہ بدا سے طرف نہ رزق ور کئی چ د گمان کم ناراضی خیال کم ناراضی چ دا سنگ چل دے بل پیدا د تقوا دادا چکل سڑی کی تقوا راشی پرہیزگاری راشی اللہ رب العزت بچ دے دل دا سے طرف نہ رزق ورکی چې د ګمان کې بم نه بل پیدا داد چې الله با د غمونو د مشکلاتو نه خلاص کی بل پیدا دادا چې ګناونه به ور الله معاف کی لوی اجر به ول الله ورکی ومن يتق الله يجعل له من امره يسرا سوچ د الله نه ویریږي الله به هر کار داغه د پارا کی او کلوی څوک چې د الله نه ویریږي یکفر عنه سیئاته ويعظم له اجرا الله به له ګناونه معاف کی او لوی اجر به ورکی بل پیدا د تقوا دادا چې کوم عمل کې نو هغه الله قبلای سکه هر عمل بد الله قبلای الله پاک فرمای انما يتقبل الله من المتقین یقینا الله قبلای د متقینانو د یو پلار زامن دی یو ګډ خیرات کې یو بل وربش خیرات کوي د وربش هغه خیرات الله قبلي او د غوخو د ګډه غنه قبليږي چې هغه قیمتي خیرات دی ولی ځکه چې انما يتقبل الله من المتقين او بل پیدا د تقوا دا چې تب همیشه کامیابی واتقوا الله لعلكم تفلحون دا الله نه ویریږي د دې لپاره چې تاسو کامیاب شئ بل پیدا دا طالب فرشتي زیری درکې زیر قبول کا الله اکبر الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة زیری بدل ملاویگی چی چا کی تقوا دا و چا ایمان راوڑے دے بلا پیدے دادا چی کم سڑی کی تقوا راشی اللہ رب العزت بدل جنت ورکی ان للمتقین عند ربهم جنات النعیم او کلو ان للمتقین مفازا حدائق و آنابا او بلا پیدے واور آخری دا تقوا پیدا دادا چکلتا کی تقوا راشی جہنم نہ بدے اللہ پاک خلاص کی
اللہ اکبر ثم ننجی الذین اتقوا ونذر الظالمین فیہا جثیا سورہ مریم کے وئی متقیان با منگ اخلاص کو ظالمان با جہنم کی پڑ مخ پراتی اللہ دے منگ تا تقوی نصیب کی تقوی دیر اہم شے دے الحمدللہ دا جماعت دا دا متقیانو دے دا دی مرکز بنیاد پا تقوی کی خود لے شوے دے او چھ دا کم مرکز بنیاد پا تقوی کی خودشی اغا اللہ چھ دینو چرتم نخرابی لمسجد اسس على التقوى من اول يوم احق ان تقوم فيه دا دے جماعت بنیاد شیخ القرآن رحمت اللہ علیہ پا تقوی و پا اخلاص کے خود دے دا داغی سمرو نتیجہ دا انشاءاللہ دا دے جماعت سر با من کو اخلاص کا نبا کو دا دا متقیان و جماعت دے دی سر با زمانگ استاس مین و ربطی او دا دی جماعت ہر رکن سنگ چھ منگ توحید او سنت منو زان کے توحید او سنت راولو شرک و بدت نزان ساتو نو تقوی بم انشاءاللہ ہر یو مرگر پزان کے پیدا کو تقوی عبارت دے دین دا اللہ ہر حکم بمنو او دا ہر نہی نہ بخپل زان بچ کو چونکہ زما دون وقت مناسب نو چھ میں غستے وے خډیر خبر داسی چھ غ نیمګړي سړی پر خدای نشي زپدې خبرو باندې اکتفا کوما الله رب العزت دې صحیح عمل کولو توفیق نصیب کی واخر پرون رشید صاحب بیان خپل مخکې کړو نه مې راده بل اکثر مرګري داسې چې ناستي او خوب ورشي چې نه اخري شپه ده چونکې د هغې خطاب هم اهم وي چې مرګري هغه اوري انشاءالله بیانونه به جاري وي علما زموږ مقررین خطبا حضرات موجود دي بیانونه به کېږي